د افغانستان د علماو د لوی غونډې پریکړه لیک دا چې افغانستان یو اسلامی هیواد دی او په تاریخي لحاظ دینی علماء کرامو متدینو قومي مشرانو مخورو او مجاهدینو همیشه د هیواد په ازادۍ ساتنه نظام سازی او د خپلو دینی او ملی ارزښتونو په دفاع کې اساسی نقش درلودلی دی بناءً په کابل کې دائره شوې د افغانستان د علماو په لوی غونډه کې مونږ ګډونوال علماء کرام او ولسی متنفذین چې شمیر مو 4595 تنو ته رسیږي خپل موقف د هیواد د موجوده اسلامی نظام او روان وضعیت په اړه په لاندې ډول اعلانوو. اوله ماده اسلامی نظام د الله تعالی ستر نعمت او زمونږ د مؤمن ولس همیشنۍ غوښتنه وه. تجربو ثابته کړې چې اسلامی نظام له ځان سره عدالت، امنیت، عزت او برکت راوړي. اسلامی نظام زمونږ د جهاد او څه باندې 4 لسیزو قربانیو، هجرتونو او مشقتونو ستر ارمان او هدف و. دا چې د الله تعالی په ځانګړي فضل په ګران هیواد افغانستان کې اسلامی نظام حاکم شوی، مونږ یې نه یوازې کلک حمایت کوو بلکې مرسته، دفاع او هر اړخیز ملاتړ یې د ټول ولس دینی او ملی وجیبه ګڼو. دا ټوله خبره ده کومه اوله ماده چې مونږ اعلان کړه دا تاسو ټولو ته د منلو وړ ده او که نه؟ ټول ښه په اخلاص سره لاسونه اوچت کوئ. خیر اوسئ. دویمه ماده مونږ د افغانستان اسلامی امارت له زعیم امیر المؤمنین شیخ الحدیث هبت الله اخونزاده حفظه الله ورعاه سره خپل بیعت یو ځل بیا تجدیدوو او په کلکه یې ملاتړ کوو. نوموړی مو د افغانستان د شرعي حاکم او اسلامی امارت د امیر په حیث منلی او منو یې او له الله جل جلاله څخه ورته په ټولو دینی او دنیاوي چارو کې توفیق غواړو. دا خبره څرنګه د امیر المؤمنین سره موږ تاسې بیعت وکړو او مخکې نه م کړی و، منو یې او که نه؟ دریمه ماده څرنګه چې اسلامی امارت د افغان ولس له متن څخه راپورته شوی او هیڅ بهرنی جهت د هغه په اقامه کې دخالت نه لري چې همدا یې د داخلي مشروعیت موثق دلیل دی. دغه راز یې په ټول هیواد کې سرتاسري امنیت تأمین کړی، د قدرت جزیرې له منځه وړي، افغانستان او د سیمې نورو هیوادونو ته متوجه ګواښونه یې خنثی کړي، په حکومتدارۍ کې د فساد، غصب او اختلاس کلتور ختم کړی او په افغانستان کې یو مرکزی واکمن نظام رامنځته کړی ده. د دې نظام تقویه نه یوازې د افغانستان او سیمې بلکې د ټولې نړۍ په ګټه ده. بناءً د سیمې او نړۍ پر هیوادونو، په ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو سازمانونو بالخصوص اسلامی هیوادونو او سازمانونو باندې غږ کوو چې د اسلامی امارت د یو مشروع نظام په حیث په رسمیت وپیژنئ، مثبت تعامل ورسره وکړئ، له افغانستان څخه ټول بندیزونه پورته، د افغان ولس کنګل شوې شتمنۍ آزاده او د هیواد په اقتصادي ترقی او بیا رغونه کې زمونږ د ملت ملاتړ وکړئ. د دې مادې تایید په باره کې ټول لاسونه اوچت کړئ. په آزاده فضا کې د تاسې مونږ ټولو همدغه ګټه خبره ده او که نه؟
څلورمه ماده مونږ د اسلامي امارت له لوري د مخدره موادو د کښت، تولید، قاچاق، د قاچاق استعمال د مخنیوي په اړه د صادر شوي فرمان کلک حمایت کوو. ټول جواب راکوي حمایت یې کوو او که نه؟ پنځمه ماده مونږ د متقابل احترام او تعامل اصل ته په پام سره له ګاونډیو هیوادونو، سیمې او نړۍ سره د عدم مداخلې له سیاست او د هغوی پر خلاف د افغانستان د خاورې د نه استعمال په اړه د اسلامي امارت له موقف څخه ملاتړ کوو. همدارنګه د بالمثل تعامل په اساس له ګاونډیو هیوادونو، سیمې او نړۍ څخه مطالبه لرو چې د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه ونه کړي او هیڅ چاته د دې اجازه نه ورکوي چې د دوی له خاورې په استفاده د افغانستان پر خلاف فعالیت وکړي. څه نظرم ده په دې باره کې؟ ټول ښه په جوش سره اواز اوچت کوي. هیڅ چاته ګوره دا اجازه نشته چې د موږ په خاوره کې مداخله کوي. شپږمه ماده د افغانستان اسلامي امارت یو حاکم اسلامي نظام دی چې په ټول هیواد سلطه لري. په هیواد کې امنیت او عدالت تامین کړی دی. د دې نظام په وړاندې هر ډول مسلحانه مخالفت، بغاوت او فساد فی الارض ګڼل کیږي چې دفع کول یې په امارت او ملت واجب دي. همدارنګه د همدې حاکم اسلامي نظام هر نوعه مخالفت چې له اسلامي شریعت او ملي منافعو سره په ټکر کې وي فساد او ناروا عمل دی. د تایید لاسونه یې اوچت کړي د دې مادې. اومه ماده پر ملت غږ کوو چې د داعش په نوم فتنهګر د دې عصر خوارج او باطله ډله ده چې زمونږ په اسلامي هیواد کې فساد خپروي. د دوی سره هر قسم مرسته او تعلق شرعا ناروا عمل دی. ټولو ته قابل د قبول ده که نه؟ اتمه ماده پر هغو علماو چې د ټولنیزو رسنیو له لارې اختلافي موضوعات راپورته کوي غږ کوو چې له مناظرو او زبان او زیان اړونکو بحثونو څخه په کلکه ډډه وکړي، ځکه له دې امله خلکو کې اختلافات او تشویشونه پیدا کیږي او په ملت کې د فتنې سبب ګرځي. همدا غږ علماو ته کوو که نه؟ نهمه ماده په اسلامي امارت غږ کوو چې عدالت، دینی او عصري تعلیم، صحت، زراعت، صنعت د اسلامي مقدس شریعت په رڼا کې د اقلیتونو، ماشومانو، میرمنو او ټول ولس حقوقو او په ټوله کې هر اړخیز پرمختګ، اقتصادي ودې او متوازن انکشاف ته خاصه توجه وکړي. د ټولو خوښه ده همدا که نه؟ لسمه ماده مونږ د اسلامي امارت په مشرتابه غږ کوو چې خپل موجود وحدت نور هم مستحکم کی، نور هم مستحکم ملی وحدت لا پیاوړی او ارضی تمامیت وساتي، د ملی مصالحو په تحقق، د فقر او بیکاری په مخنیوي او د ولسی رفاه په لاره کې رغنده ګامونه واخلي. دا ماده ټولو ته تایید ده او که نه؟ یولسمه ماده دا چې اسلامي امارت هیواد نه د بهر تللیو شخصیتونو د رابللو پروسه پیل کړې، مونږ یې حمایت کوو. افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی. هیڅوک باید دلته د پردیتوب احساس ونه کړي. له هیواده بهر شخصیتونو څخه مو غوښتنه دا ده چې رامنځته شوي وضعیت
رامنځته شوی وضعیت یو فرصت وبولي، خپل هیواد ته راستانه شي او د پردیو په لمسون د مغرضانه فعالیتونو څخه ډډه وکړي. د دې ماده په باره کې څه وایي ټول؟ ښه په کلکه باندې اواز اوچت کړئ.